زیرک رهبر شوی توغندی او افغان هوایی ځواک نړیوال نوم یې لیزارد چې په انګلیسي کې لنډۍ لټکي ته وایي دولس میگا پایکسل کمرا جی بی ایس او په لیزر سنبال دا توغندی د هوا نسمکې ته د الوتکې پر مټ د استعمالیدو وړتیا لري تر دیرشو کیلومترو پورې واټن په خپل چارج باندې وهي د افغانستان دا لومړی توغندی دی چې د هوا نسمکې ته استعمالیږي درې ډوله د استعمالیدو وړتیا لري اول لیزر د لیزر نه مطلب هغه لیزر نه دی کوم چې په ام فور اصلا کې د سرې کرښې په شان وي دا یو ډول راډیو اکټیف شعا ده کوم چې د دښمن مخابرې رادار او برېښنایي آلاتو نه رامنځته کیږي دوهم جی پی ایس د سټلایټ یا مصنوعي سپوږمۍ په واسطه کومه نقطه کې چې جی پی ایس چې پروت وي هلته ځان رسوي دریم موبایل ریکامون که چیرته تاسو ته د دښمن موبایل شمیره معلومه وي دا توغندی هغه فریکونسي چې د موبایل سیګنال نه رامنځته کیږي پیژني او همدې سیګنال ته پرې ځان رسوي په کوم ځای چې استعمال شي تر 400 متره مربع زیات تخریب کوي په دې سربیره د ځان خوندیتوب وړتیا لري د امریکا تاد او پیټریوټ توغندیو ضد دفاعي سیستم او همدارنګه د روس اس 300 اس 400 اس 1500 نه پرته د نړۍ د توغندیو ضد دفاعي سیستمونه یې نشي کشف کولی دا توغندی په 2001 میلادي کال کې د اسرائیلو لخوا جوړ شوی دی او اوس یې د افغانستان په ګډون 22 هیوادونه لري او 164 نورو هیوادونو یې د ترلاسه کولو هڅې پیل کړي یا توغندی هغه هیوادونه ترلاسه کولی شي چې د دې توغندي لیسنس یې ترلاسه کړی وي افغانستان وروسته د اسرائیلو امریکا متحده ایالاتو جرمني انګلستان جاپان برازیل هیوادونو څخه اووم هیواد و چې د شپږو میاشتو تمریناتو وروسته د توغندي لیسنس په 2016 میلادي کال کې لاسته راوړ د یاد توغندي د ترلاسه کولو مهم شرایط دا دي څلور جی جیټ الوتکې ولري لکه اف 16 اف 18 خرونیټ اف 22 ریپورټر آی 9 سوپر ټکانو آی لاس ټانډرو بولټ میګ 9 سوخسو 8 دیرش 8 او سپر میګ 15 او همدارنګه د غالوتکې باید په سپیشل ویپن ټیم سیستم باندې هم سنبال وي دا هغه سیستم دی چې الوتکه د رادار په واسطه توغندی رهبری کولی شي افغانستان یوازې 28 آی 9 سوپر ټکانو الوتکې د دې توغندي استعمالیدو وړتیا لري افغان هوایی ځواک اوس 1300 دا ډول توغندي لري دا ویکیپیډیا د معلوماتو له مخې افغانستان د نړۍ 5م هیواد دی چې دا ډول ډیر توغندي لري او دا توغندي افغانستان ته د امریکا متحده ایالاتو راټیون شرکت لخوا ورکړل شوي دي پاکستان په 2018 میلادي کال کې د امریکا متحده ایالاتو نه غوښتنه وکړه خو تر اوسه یې یا توغندي نه دي ترلاسه کړي